کرامو سره زیات منسوب کیږي او حضور غوث پاک حضور شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک وصال مبارک داغی مبارک دنیا تا آمد مبارک ہم پدی ربیع الثانی مبارک کشو صوفی کرام اولیاء کرام دا اللہ رب العزت جل وعلا دا نزدی و قریب خلق دا سوق دی دا دی تعلیمات سے دی دا موجودہ وقت پا تناظر کی دا دی سا کردار دے نو یاد بساتی صوفیاء کرام چی پا الفاظ دیگر کے ورطا منگا اولیاء کرام وایو یا ورطا پیران صاحبان وایو پیران عظام وایو یا نیکان خلق ورطوئی یا صالحان خلق ورطوئی پہارا زمانہ کے پہارا جبہ کے ردی اخبر نوم دے و صوفیاء تصوف او صوفیت دا یوزان لا دا اسلام یو رنان ڈک چراغ دے یو روشن طرف دے دا دین اسلام چی دا دی دا وجنا نہ صرف دا دین اسلام کم تعلیمات تی آغا عام شوی دی بلکہ دا دوی اولیاء پا وجہ دا دی دا تصوف دا امامان پا وجہ دا دی صوفیاء پا وجہ محبت رواداری خدمت خلق چکن جذبات تی حق جذبات تا فروعیت ملاو دے جدید زندگی مقاصد محض ظاہری عبادات پورے محدود نہیں بلکہ دوی دزرونو پا جوڑخ کی دا نفرتونو پا ختمولو کی او دا انسان خالق کی حقیقی تا دا قربت تراوستلو چکم مشن دے پا حقا مشن باندے حقی گامزنوی صوفی کرام تعلیمات و بنیادی چکم مرکز دے اگا تزکیہ نفس دا چی دغا اولیاء کرام دغا صوفی کرام اول خپلا او بیاد نور مخلوق دزر صفائی تزکیہ نفس خلوص عاجزی او انسان دوستی دا دوی مشن او دوی پا تعلیماتو کی دا سینا شامل ہوئی ہوئی دا انسانانو پا منس کی دا تعصب دا نفرت دا کینی دا بغض دا ختمولو او دا محبت دا امن او دا روروالی چکم فضا دا غی پا قائمولو کی یو جد جہد کئی یو جہاد کئی یو کوشش کئی حقی ہم دا وئی چیر دا انسان اصل حسن او دا انسان اصل خواہش دا دا انسان اخلاق دی نکی دا انسان لباس دے نکی دا انسان ذات دے نکی دا انسان مذہب دے مذہب اسلام یوزان لحقیقت دے خود دی مذہب قلا دا پا اخلاق کے پرتا دا دی مذہب قلا دا انسان پا انسانیت کے پرتا دا ذکر چکل انسان دا دین اسلام لبادہ پزان بانے اڑی او دا پسینہ باندی بیج دا لا الہ الا اللہ او دا محمد الرسول اللہ لگی دلی یا بایت پکار دادا چی دا انسان دا ہاگا کسوٹے و دا ہاگا قیدی دلان دی خپل جن تیر کی چی دا کم یو سرا دا انسان دا یادیگی نو یاد بساتی دا انسان خیس و قلا دا اصل کی دا پا اخلاق و باندے دا چی موجودہ کم دور دے چی دا دی دور ترکی دا انتہی پتیزے سرطلے دا انسان دا مادہ پرستی پہاگا لوی دلدل کی انسان ور پریوتے دے دزرونو سکون دا رخصت شوے دے دا غرنگی دا معاشرے کی دا محبت پزے نفرت زین نیولی دی خود غرضی لالچی حسد عدم برداشت دا پا معاشرے کی دیر عام شوے دے پدا سے حالاتو کی دا صوفی کرامو دا تعلیماتونا یو نوی رہنمائی اگا حاصلی گی داغی پیغام ننم منتدا خی دا دا اولیاء چی محبت دا طول دا پارا نفرت دا چا دا پارمنا امن دا ہر انسانیت دا پارا دا زیروح دا پارا بے امنی دا دا چا دا پارمنا صوفی کرام حقی مذہبی رواداری بین المذاہب ہم آہنگی آگی تیوڑی لوے فروغ ورکڑے دے داوی دربارونا دا
په مذهب په فرقي او د طبقینا بالکل د هغې تفریق په دې کې نه د هغې که دربارونه دي که د هغې ظاهري حیات دی او که د هغې د دنیا نه د تلو نه بعد کم د هغوی هغه تعلیمات دي او خلق په هغې باندې ژوند تېروي نو د هغې ګورې دا دلیل د دې خبرې دی د هغې چې د هغې صوفیای کرامو د انسانیت د پاته همیشه فوقیت ورکړی دی نه کې مذهب ته نه کې مسلک ته نه کې تفرقه بازۍ ته نه کې فرقواریت ته څومره صوفیا چې دي په مخ د ځمکه د هغې په وړاندې فوقیت اولیت او مقدم دا صرف اور صرف دا چې کوم د تعلیمات دا د هغوی وو چې انسانیت به ټول نه اولي حضرت علي حجویری المعروف دات گنج بخش رحمت اللہ تعالی علیہ چې د لاہور په سینه باندې پروت دی حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ حضرت شاہ عبداللطیف بٹائی رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت حاجی میانک صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت سوقنو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت مانکی شریف غوثان رحمت اللہ تعالی علیہ دورنگی پزمک باندې خوارو وارا پھر بابا رحمت اللہ علیہ کاکا صاحب رحمت اللہ علیہ رحمکار صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ جنید پشوری رحمت اللہ علیہ رحمان بابا دا ټول د تصوف هغه لوی لوی غرونه دي او د تصوف هغه لوی لوی شخصیات دي هغه خلق دي چې د دې د روحانیت او د دوی د تعلیمات په وجه باندې ننم دي د خلکو په زړونو کې ژوندي جاړ پراته دي ننم دوی رڼاګانې خورې لګیا دي د دې صوفیه ګرامو دغه خانقاهونه د سر د عبادت مرکزونه نه بلکې دا د تعلیم بلکې دا د تربیت بلکې دا د فلاحي سرګرمیانو یو عظیم منبع او مرکزونه دي هلته کې نه صرف مونځ روجا یا چې کوم دی نو داسې دینی فرایض صرف نه ښودلی کېږي بلکې هلته کې اخلاق ښودلی کېږي صبر ښودلی کېږي هلته کې ایثار ښودلی کېږي هلته کې د انسان دوستی عملی تربیت ورکړلی کېږي که نن هم چېرته انسان په معاشره کې سکون غواړي اتحاد غواړي خوشحالي غواړي نو موږ به صرف اور صرف د اولیاء کرامو چې کوم نقش قدم دی چې د اولیاء کرامو په نقش قدم باندې انسان مخ په وړاندې لاړ شي الله رب العزت جل وعلا فی الدنیا والآخرہ انسان ته کامیابی ورکوي انسان ته یو مقام ورکوي برادران اسلام د تصوف یو لوی کتاب دی رساله کوشریہ حضرت امام ابو القاسم کوشری رحمت اللہ تعالی لیکلی دی هغه مبارک فرمای چې تصوف حقیقت سره د تصوف حقیقت دا دی چې انسان د قرآن او د سنت باندې کاربن وي هغه خواهشات او د هغه بد عقیدگی او بدعات هغه ټول ترکی بزرگان دین احترام او تعظیم کوي نو دا تصوف دی امام اهل سنت امام شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فرمائی چې د تصوف حقیقت مبارک ہے هغه مبارک فرمائی چې شریعت طریقت او معروف باهمی اصلاح څه قسمه تضاد د دې په منځ کې نشته یعنی شریعت او طریقت او حقیقت دا لازم او ملزوم دي یو بل سره دا ټول تړلې خبرې دي که چېرې یو انسان په دې کې تضاد کوي او انسان دا د یو بل مخالف ګڼي دا انسان گمراه دی شریعت او طریقت او معرفت دا ټول د حضور اقدس صلی الله علیه وسلم سید عالم صلی الله علیه وسلم د جن مبارک نه دا ښکاره کیږي یاد بساتئ شریعت دا د حضور نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک اقوال تا شریعت ویلې شي د مبارک طریقت دا د حضور افعال دي څومره د حضور افعال دي هغه ته طریقت ویلې شي او حقیقت دا د حضور احوال ته ویلې شي او د حضرت د معرفت د حضور علوم به مثال چې دي هغه ته کوم دی نو حقیقت ویلې شي نو هغه خلق چې کوم په دې خبره باندې عمل پیرا دي د قرآن او حدیث په مطالعه کې مصروف دي او د قناعت زندگی تیری هغه حضرات چې هغه د محبتنا د اخلاقنا ضبط نفسنا
باہمی رواداری تعلیمات اغوی لگیا دے عام کئی دغ خلق سینی پور خلق جنگئی او اغ خلق دا اللہ دا قربت طرف تا دا حضور دا نبوت طرف تا دا صحابہ دا صحابیت طرف تا پا امن و آشتی سرا پا تزکیہ نفس سرا او اصلاح دا معاشری سرا اغی کار کئی دغ تصوفیاء ویلیشی دغ اولیاء دی عزیزان من اللہ رب العزت جل وعلا بارگاہ کی دغ نفوسی قدسیو او دغ نفوسو دیر اعلی مقام دے دیر ارفع مقام دے دیر مکمل غط مقام دے سنگا چی مادر آیات بینات پا خطبہ کی اوئلو اِنَّ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون نو یقیناً دادا اللہ رب العزت اولیاء بھی نہ پا فی الدنیا کے پدیمان خوف بھی نہ دا رزق غم ورسرائی نہ دا بل دا چایا دا خبر پرواز آتی آگی خپل مشن وی او یو مشن دے دا اللہ رضاوی دا رسول اللہ رضاوی دا عوامو دا دے خلقو دا اللہ سر دا تعلق جوڑولو دا ہوئی یو خپل مقام و خپل مشن وی کہ ہمیشہ پاگی بانے گامزن وی آگا کا زلزلی راضی کہ طوفانون راضی کہ رکاوٹون راضی کہ دنیا ہر یو مشکل راضی اگوی تا آگا مشکل ہی سنوی دا اللہ رب العزت جل وعلا برگزیدہ خلق وی مقبولانی بارگاہ الہی خلق وی ہر وقت دا اللہ پا ذکر کی مستغرق خلق وی ہری شب و روز پا تسبیح و تحلیل کی تیریگی داغی زرہ دا اللہ پا محبت باندے اگر لبریز وی اگی نا دا چاہ دا دوستے پرواز آتی نہ دا چاہ دا دشمنے پرواز آتی اگی کو کا محبت کئی اگی کم دا اللہ رضاوی کچا سر بغض کئی اگی کم دا اللہ رضاوی دا خلق اطاعت الہی ہمیشہ چکم دین اختیاری ہمیشہ دا دنیا دا لذتوننا دا دنیا دا مشغولیتنا اجتناب کئی پروردگار عالم جل جلالہو دغا محبوب بندگانو مدد دا کرامات پر ذریعہ بانے فرمائی او دا پیغمبرانو تعاون اللہ رب العزت جل وعلا حقا دا نبوت نبات دا حقی دا معجزات پر ذریعہ بانے فرمائی اللہ دا رسول پا محبت کی دا حقی عقیدت چکم دے اگر کمال درجے ترسیدلی دا حقی گفتگو کی یو تاثیر موجود ہوئی دا حقی سینی دا علمنا مبرزی ہوئی پا شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم باندے حامل وی پیکرے حسن اخلاق وی منبع فیوز و برکات وی او دا عز و دا وفا یودیر لوی غرون وی او مخلوق آغا خلق پیجنی او آغا حضرات آغا تاریخ ساز خلق وی او دا آغی کردارم تاریخ ساز وی او دا آغی تعلیمات منم کم یو انسان عملو کی آغا اللہ رب العزت جل وعلا طرف تتلیشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک حدیث مبارک دے حضرت عبد الرحمن بن عنم رضی اللہ تعالی عنہ مبارکنا مبارک فرمائے چھے خیارو عبادہ الذین اذا رؤو ذکر اللہ تبارک و تعالی بہترین خلق کمی ہو دی یعنی فی الدنیا بہترین خلق پہچان سے نبی علیہ السلام پہچان دارے چھے دا بہترین خلق آغا خلق دی چھے کل آغا خلق اذا رؤو چاہیے تو اگوری ذکر اللہ در دریات شی دا اللہ علویت دریات شی دا رسول اللہ نبوت دریات شی شریعت دریات شی دا کتاب اللہ دریات شی درتا ندغا ویخق لگدی شارح مشکات علامہ طوبی رحمت اللہ علیہ دا دی حدیث پا شرح کی لکی چھ مطلب سے دے مطلب وہ ادا دے چھ دا غی چہرے نا دا سے انوار رازی دا سے اثارات رازی اور دا انوار و اثارات با دا عبادات پا وجہی دا تقوی پا وجہی دا ریاضت پا وجہ باندیوی چاہی تکل انسان اگوری نو داغی پا چہر اقدس کی آئین خدا موجود ہوئی رب کائنات جل وعلا قدرتنا موجود ہوئی دا رب کائنات جل وعلا داشی انسان پزر باندی اثر اگر جیگی چھ صحبت دا وجہنا اغیتا پا اسلام باندے شریعت باندے پا باطن چکم اعمال دی داغی دا اصلاح سامان دا انسان اشی ندغ صوفی کرام دی صوفی کرام یودا سی عظیم دا ملت اسلامیہ طبقہ دا چہاگی پا دور حاضر کی یا پا سابقہ دوروں کی یا پا روان دوروں کی داغی نور کارنشتا صرف روحانی پاکیزگی دا آگی پخپل کردار باندے پخپل عمل باندے دا اسلام چکم ظاہری
او د اسلام کم باطنی داغه حفاظت کی لګیا دی هغه د ظلم خلاف د جهالت خلاف د جبر خلاف د شرک خلاف د معصیت خلاف چې کوم توري تیری دي هغه په محبت پرانا باندې د علم پرانا باندې د امن پرانا باندې د رشد او هدایت پرانا باندې د نیکی او د تقوا پرانا باندې د ایثار او د قربانۍ پرانا باندې د بایچاره پرانا باندې د هغه خپل کردار پرانا باندې د ریاضت او د مجاهدی پرانا باندې د اخلاق پرانا باندې د حسن سلوک پرانا باندې او هغه د مختلفو طریقو باندې د معاشري کې چې کوم خرابیان دي هغه خرابیان ختمي مثال د ذات پات خرابي ده مثال د امیر او د غریب خرابي ده مثال د رشتہ دار کې د محبت د کمال خرابي ده څومره خرابیان چې دي دغه اولیاء کرام هغه د ختمولو کوشش کوي دغه اولیاء کرام د روادارۍ د فروغ کوشش کوي معاشره کې د اتحاد او د اتفاق کوشش کوي د انسان چې کوم جذبات وي هغه هم آهنګۍ طرف ته هغه خوشحالي طرف ته او هغه خوشگوار طرف ته راوستلو دغه خلک کوشش کوي د هغه خلک دي چې دا په هر زمانه کې د امن سفیران دي د هغه خلک دي چې د دې تعلیماتو په وجه باندې او څومره خطي چې دي په دنیا کې هغه د امن گهواري ګرځېدلې دي دغه خلک چې هغه د فکری او هغه خلک د اعتقادي د رنګ او د نسل د زبان او د وطن په بنیاد باندې د عصبیت شکار نه دي هغه خلک نه په مسلک کې خلک تقسیمي نه په فرقه کې خلک تقسیمي نه هغه خلک په ذات او پات کې خلک تقسیمي بلکې د اولیاء کرامو څومره اولیاء کرام دي د دې اولیت او مقدمیت د انسانیت ته نه کې هغه فرقه ده نه کې هغه مسلک پرستی ده نن تاسو وګورئ څومره اولیاء کرام دي صوفیه کرام دي کداغي جون دی هغه درتبه د هر فکر د هر سوچ د هر مکتب فکر د هر مذهب خلق راځي او کاغی د دنیا نه پر د فرماش ول نو اوسم تاسو وګورئ څومره دربارونه د اولیاء چي دي څومره دربارونه صوفیو چي دي هغه ته د هر مسلک سره روان دي د هر مذهب سره روان دي د هر سوچ سره روان دي د هر فکر سره روان دي دغه اولیاء کرامو تعلیمات دي دغه د اولیاء کرامو د صوفیه کرامو هغه تعلیمات دي چې د امت ته د حضور نبی رحمت صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو د تابعینو د تبع تابعینو نه بعد د امت ته په اصل معنی کې تعلیمات چا ورکړي دي هغه صوفیه کرام دي هغه اولیاء کرام دي الله په قران کې ذکر کړی الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون دا هغه خلق دي چې د دې خپل فراخ دلی موجودي د دې وسعت ذهني وسعت قلبي وسعت عقیدوي دا د دې موجود وي دا د امن او د سکون او د برداشت د رعایت او د تحمل او د وضع او د دارې او هر یو طرف ته یکسا برتو د خلق سره کوي په دې کې نرمي په دې کې قدر او احترام د معاشري په هر طبقه کې یو به مثال موجود وي یاد بساتئ رواداری په معاشره کې عفو درگذر اخوت او بایچاری جذبات څومره دي د دې بنیاد کبیا په نشاط ثانیو کې د تابعین نه بعد ته شي خیره هغه اولیاء کرام دي هر ولی چرواله داغه جن وګورا داغه جن مطالعه کا داغه زندگی مطالعه کا داغه په جن کې هر لحظه د حضور علیه الصلاۃ والسلام د نبوت چې څومره چراغ دی او د نبوت د شمع چې څومره رڼاګانې دي د هر ولی دا په جن کې به ملاویږي او که د حضور علیه الصلاۃ والسلام د شمع رسالت رڼاګانې موجود ني د صحابه کرامو اقوال او کردار موجود ني د تابعین او د تبع تابعین کردار موجود ني نه اولیاء دي نه د تصوف خاوندان دي نه پیران دي نه صاحب خانقاه دي دا شیطانان دي دا د شیطان ملګری دي دا شیطان ته لارې ازادۍ ځکه چې طریقت شریعت حقیقت دا لازم او ملزوم دي د طریقت خاوند با د شریعت پابند وي د شریعت خاوند با هغه به حقیقت نه با خبري هغه ته رموز او هغه ته اخلاق او هغه ته اخلاق او هغه کې به حسن اخلاق دا بدرجه اتم موجود وي که یو انسان د شریعت نه بلد دی دا د طریقت ولا نشي کېدی یو انسان د قران نه بلد دی دا پیر نشي کېدی دا فقیر نشي کېدی دا قلندر نشي کېدی دا مجذوب نشي کېدی دا چې څنګه په علماء کې صرف په انبيو کې جعلي انبيا دي ولې مسلمه قذاب جعلي نبی نو په صحابو کې
صحابیہ جعلی موجود ہو، عتبہ سوکو، شیبہ سوکو، اگر عبی بن قاب سوکو، اگر منافقان موجود ہو کنا دا صحابیت زان باندے لمن را چولے وا ولی پا امامانو کے موجود دی، پا علموں کے موجود دی، پا حرف تفرقہ و حرف فرقہ کے پا حرزے کے جعلی خلق موجود دی، دا سی پیرانو کم جعلی خلق موجود دی، دا سے صاحبانو کے مقتصاد چکم ورطویلے شی چی دا پا الحمدللہ پدے نڑے کی خونا اس شکل میں پدے نڑے کے دا خلق را روان دی نمونگ برسر ممبر او پا کل انداز کے دا شریعت مخالف دا طریقت والا خلق نمانو کہ طریقت وی دا با شریعت وی دا با گیرم برابر ہے دا با پنج وقت منزم برابر ہے دا با اخلاقم برابر ہے دا با کردارم برابر ہے دا با ہر یو سیز برابر ہے تب جا کر منگ بدے چکم میں طریقت کے منو کچر دا سے نہیں نگار طریقت زان لخپل اصول لی خپل لوازم لی پاغیبانے با انسان چلے گی نو یاد بساتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کم پیغام چی امت تا خود لے دے دا حضور پا دی امت کے بعد چکل دا حضور نباد دا ٹول سمرا خدمات چری دا اولیاء کرامو تا دا تصوف خواندانو تا دا ملو دی اولیاء کم خلق دی علماء اولیاء کے دیشی مفتیانم اولیاء کے دیشی اے ہر انسان چاگب پا دین کے مستغرق شی دا حضور پا عشق کے مستغرق شی دا اللہ پا توحید کے مستغرق شی او اگر انسان خپل ناس تو ولاڑا خپل قول و فعل اگر اللہ دا اللہ نبی سر برابرو گرزولو او دا مخلوق پروان ساتی ذکر چھ مخلوق تر آخر حد پوری چکم دا شیطان پجال کے راشی اگر دا آدم علیہ السلام نا تر عیسیٰ علیہ السلام پوری ہر یو نبی لمن داغدارہ کرے دا ہر یو پیغمبر دا عزت و دا وقار دا شان و دا عظمت اگر لڑ غرونا در آغرزولو کوشش کرے دی اگرچہ لارے پا مخر آگلے دی اگرچہ پا ہر یو کوشش کی اگر ناکام شوی دی ذلیل و رسوا گرزیدلی دی راشد امام الانبیاء دا خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ کہ داغد پاک دامنے داغد نبوت داغد رسالت داغد شان باندی یو لاکھ سریر زر پیغمبرانم گواہ دی تورات زبور انجیلم گواہ دے رب ذوالجلالم پہ باندے گواہ دے داغد پا معصیت باندے داغد پا پاکوالی باندے پا پاک دامنے باندے لیکن باوجود دینا باز بدبختو دا حضور پلمن باندے ہر قسم داغنو لگول ہر قسم دا معاشری گند داغ لگول کوشش کا لیکن حضور علیہ السلام حق صبر و استقامت نقار پاگا وقت مغستے ہو بی بی عائشہ صدیقہ آمنہ طاہرہ عابدہ ساجدہ زاہدہ ہر صفت پر کی موجود دے جو حضور علیہ السلام بی بی مبارک ہوا حقیر مبارک دے باندھن باز بدبختو سوک پہ دغلا لگئی سوک پہ توبہ نعوذ باللہ من ذالک دا بدکردارے لگئی سوک پہ یو الزام و بل الزام لگئی قرآن داغے پر صفحے بعد نازل شاہ سجدونا ابو بکر صدیق مبارک سجدونا علی شر خدا سجدونا عمر فاروق سجدونا عثمان غنی ذوالنورین در آخری عمر بن عبدالعزیز صحابی پورے در حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا پاک لمنہ اغم دا گند گول کوشش شوے دے حضرت امام محمد رحمت اللہ علیہ امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ دی پا جیلو کے وقت رکڑے دی دی پا پاک لمن باندے ہاگر الزامات لگے دلے دی چھ دی زمانے تو گورا دا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ زمانے تو گورا دی زمانے تو گورا شیخ عبدالقادر جیلانی زمانے تو گورا چھ آگر خلق کے تقوادار خلق موجود ہو ریاضت والا موجود ہو عقیدت والا خلق موجود ہو چھ آگر زمانے کے دی اولیاء دی علماء دی صوفیاء لمن پاک نشوی نو دا کو صلی اللہ علیہ وسلم انزلسمہ صدای دا دا خود شیطان صدای دا دا خود دجال صدای دا دا خود ٹیکنالوجی صدای دا دا خود ذہن دا متنفر کدو صدای دا دا خود قادیانیان صدای دا دا خود دشمنان رسول صدای دا دا خود دشمنان اسلام صدای دا دا اسلام نا خلق متنفرہ دا قرآن نا متنفرہ دا اولیاء نا متنفرہ دا علماء نا متنفرہ جماعتوں نا متنفرہ مدارس نا متنفرہ خانقاہوں نا متنفرہ ہر طرف تا دا بیدینے یولوے ماحول دے نو پدی بیدینے پدور کے با سنگا اولیاء پاتی کی گی سنگا علماء پاتی کی گی یقیناً تاغیب آنے با الزامات ہم لگی یقیناً داغی لمن رنگند کی گی خودی با استقامت اختیاری اولیاء چی یہ با مستقل مزاج روانی دا چادت پر الزامات و پروان ساتی اور مستقل مزاج بروانی دا رب کائنات جل وعلا
د صراط مستقیم د پاره انتخاب دغه خلکو فرمایلی دی چې هغوی به رواني نه به تیاري هغې رکاوټ جوړېږي نه به د هغې په رکاوټ سیلابونه جوړېږي نه به د چا الزامونه جوړېږي نه به د چا بد اخلاقي جوړېږي نه به د چا د هغې سره د شر او د فساد رکاوټ جوړېږي هغه خپل منزل ته روان وي او هغه منزل د الله رب العزت ذات ته د حضور علیه الصلاۃ والسلام ذات ته د دین هغه حقيقي روح چې کوم دی په دې امت کې د خودلو هغه خدمات به هغه رواني نو تصوف سره تړلي خلک اولیاء کرام دا ډېر لوی خلک دي د اولیاء سره خپل تعلق خپل نسبت هغه خلک چې کوم ساتي نو یاد به ساتئ د دې به لویه فایده دا وي چې د کومو خلکو د اولیاء سره تعلق وي دا سړی به چېرته ګمراه کېږي نه د اولیاء سره تعلق لرونکی سړی به چېرته ګستاخ نه جوړېږي ځکه چې د اولیاء پیغام سره اولیاء خو هغه خلک دي چې خلکو ته د عزت د احترام د تعظیم یو تربیت ورکوي داسې تربیت ولا ورکوي چې هغې ورته دا وایي چې ګوره خیال کو چې د ائمو په بارګاه کې د بېادبۍ څه کوشش ونه کړي د صحابو مقام خو ډېر لوی دی د صحابو مقام ډېر لوی دی او بیا د هغې نه لوی مقام د انبیاو دی او بیا د حضور د مقام احاطه نه ذهن کولی شي نه الفاظ کولی شي نه د هغې مقام مبارکو احاطه د دنیا د کائنات یو انسان هم نشي کولی نو هغې کې بیا انسان څنګه کوي حضرت امام مالک رحمت الله علیه هغه چې کوم دی نو لاړلو په مدینه منوره کې د انډیا نه یو کس راغلی دی او هغه نه غواړو پیغام ولا ورکا مدینه منوره پرېږده اوس د مدینه منورې له حدودونه حضور علیه الصلاۃ والسلام خفه دی پریشان دی فوري طور باندې پاسېږه او لاړ شه هغه انسان د امام مالک چې قهر او جلال وکړه فوري طور پاسېده لاړه د مدینه منورې نه بهر کېناسته په جلا دی فریادونه کوي ما نه څه غلطي شوې ده څه کوتاهي شوې ده امام مالک رحمت الله علیه ولې راغی د حدودو نه بار ناست دی وی تا نه نور هېڅ نه دي شوی وی تا د حضور علیه الصلاۃ والسلام د دې ښار کومې شملې دي هغې ته تروې ویلې وې او یو تروې مې ورته ویلې وې هغې ته مې بد نسبت کړی حضور له په دې باندې خفګان ورغلی دی او هغه مبارک مې بار وایسته هغه خلکو به والله د حضور علیه الصلاۃ والسلام د دربار سره تړلي چې کوم څیزونه هغې به هم داسې قدر کولو داسې احترام به کولو رب ورله ځکه مقام ورکړی دی یاد به ساتئ ګورئ الله رب مقام انسان ته په ادب باندې ورکوي په احترام باندې ورکوي په تعظیم باندې ورکوي که د رب د ربوبیت تعظیم دی وکړه شیطان ولې ذلیله دی ابا واستکبر وکان من الکافرین تعظیم یې د آدم علیه السلام نه وکړی احترام یې د آدم علیه السلام نه وکړی آدم علیه السلام خدای نه رب دا نه ویل چې دا خدای دې سجده وکړي وایي دا زما برګزیده پیغمبر دی زما محبوب دی قدر یې وکړئ تعظیم یې وکړئ چې چا تعظیم وکړو رب ولا مقام ورکړو چې تعظیم ونه کړو رب دتکار کړه ذلیل یې کړو رسوا یې کړو تر قیامت به ذلیل او رسوا وي نو یاد به ساتئ ادب دا یو ډېره لویه سرمایه ده احترام ډېره لویه سرمایه ده یاد ساتئ بې ادبه سړي انسان رب کائنات جل وعلا نه ته عبادات قبلئ نه دغه انسان رب کائنات جل وعلا په ورځ د قیامت مو په قبر کې دغه سره ملاقات مو داسې کېږي فرشتې به هم ترنه مخ اړوي جهنم به ځان ته راکاږي دا صرف ګوره یاد به ساتئ اسلام د منځونو نوم نه دی اسلام د عباداتو نوم نه دی اسلام د قرآن ویلو نوم نه دی اسلام د سپینې جامې اچولو نوم نه دی اسلام د ګیرې ساتلو نوم نه دی اسلام ښکاره صرف په ظاهر باندې ځان جوړ کړه دا د اسلام دا نه دی اسلام ګوره دی چې اسلام کې به ظاهر یعنی انسان کردار د انسان گفتار د انسان ذهن د انسان سوچ د انسان د سترګو نظر د دماغ او سوچ د انسان د لاس نیولو هغه طاقت دا به هر یو شي د شریعت مطابقي دا به د شریعت موافقي دا به د شریعت خلاف ني دې ته اسلام وایي اسلام یوازې د سجدو نوم نه دی اسلام ګوره د ادب نوم دی اسلام د اخلاقو نوم دی حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نه ادب زده کوي یو کس ورته راغی ورته وایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مشر دی که ته مشر یې الله اکبر عزت ابن عباس ته څه الفاظ ورته ادا کوي څه الفاظ ادا کوي ورته وایي عمر زما ډېر دی خو مشر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی ګوره الفاظو ته ادب ته وګوره وایي عمر زما ډېر دی خو مشر آقا علیه الصلاۃ والسلام دی دا د ادب دی حضرت علی شیخ خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک چې کله راغله آقا علیه الصلاۃ والسلام دربار اقدس ته امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم تشریف فرما دی علی شیخ خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک راضی آقا علیه الصلاۃ والسلام درگاه اقدس ته راغ علی شیخ خدا بالکل پرپیدو باندې دی ولې څه چل شو
صرف دومره وګوره ورته ښه علي شیر خدا صرف دومره وګوره چې حضور موجود دی او زما توره بین یامه ده رږدېږي لګیا دی زما توره بین یامه ده حضور موجود دی د حضور په برګه ته څنګه توره بین یامه کم دا د ادب خلاف ده نو یاد به ساتئ که مشر دی او که کشر دی طلبا دی او که علما دی که څومره کې ناست وي هر یو انسان ادب احترام دا مقدم کوي او ادب دغه لمن رونیسئ په ادب باندې انسان ته ګوره معراج ملاویږي په قابلیت نه ملاویږي په محنتونو نه په کوششونو نه مقام په ادب ملاویږي ٹھیک ده ستا منزل به تا د په محنت ملاو شي یو منزل ته رسېدل دي چې انسان منزل ته ورسي یو انسان هغه منزل ته په عزت رسېدل دي دې کې فرق دی منزل ته رسېدل په محنت کېږي خو مقصد ته رسېدل دا په ادب باندې کېږي دا په احترام باندې کېږي دا په تعظیم باندې کېږي رب کائنات جل وعلا دې موږ او تاسو کې ادب او احترام بدرجه اتم الله راولي چې رب کائنات موږ او تاسو ته کامیابیانې په دنیا او آخرت کې نصیب وګرځي